بسم الله الرحمن الرحیم. رزو لایر وایو. که په لایر پراپرټي منیجر باندې کلیک کړو نو دلته بیا د پخوا په شان لایر جوړولی شو. که دلته موږ ډبل کلیک کړو ګوره دا لایر کمانډ بار دی. بس راځو مو بس دلته نیسو دلته چو ښه اوس راځو موږ دلته کلیک کوو لایر پراپرټي منیجر باندې کلیک کوو. موږ ته به لایر پراپرټي منیجر راځي دا مخکې ویلی دی. اوس بیا هم موږ لږ کار کوو پکې. دا ګوره دلته موږ سره صفر لایر دی نور لایر موږ سره نشته دی. که دا کینسل کړو دلته راشو دلته وګورو ګوره دلته هم موږ سره نور لایر نشته دی صرف یو لایر دی. که موږ اوس دلته هر څه کار کوو په همدغه زیرو لایر کې دا راځي. که خط اخلو دایره وخو هر څه چې رسمو دا زیرو لایر کې راځي. که چیرته زه راشم ځان ته بل لایر جوړ کړم دلته کولی شم چې راشم په دې نیو لایر باندې کلیک کړم. کله چې نیو لایر باندې کلیک کړو زه راځم دلته ورته لیکم وال انټر. دې ځای نه راځم رنګ هم ورته ورکولی شم. وایټ باندې به کلیک کړي مثلا ما دا رنګ ورته ورکړه وال ته. لین ته دې ځای نه هم اخیستلی شي ډیفالټ دلته خوښ که لین هر لین چې ستا خوښ وي. خو نارمل لین موږ څه ساتو موږ 50 یا 40 ساتو د دیوال دپاره. صحیح ده 50 یا 40. که دلته د لین خوښ نه شو راشه کنټینیو باندې کلیک کړه. کنټینیو کې دلته اوس موږ سره لینونه نشته دی کم دي. موږ راځو لاوډ باندې کلیک کوو. کله چې موږ لاوډ باندې کلیک کوو موږ دلته راځو لین خوښوو. مثلا زما دا لین خوښ شلو راځم اوکې ورته وایم. بعد له اوکې څخه راځم بیا دلته بیا هم هماغه لین خوښوم بیا راځم اوکې. دلته موږ سره دلته راځم دلته ورته ډیفالټ اخلم اوکې. ښه کولی شي بل لایر هم ځان ته جوړ کړئ. مثلا زه ځان ته بل لایر جوړم په نامه د وینډو دې ته هم رنګ ورکوو. او دا یې کنټینیو ساتو. صحیح ده دا واپس کنټینیو کوو ځکه مخکې هغه راغلی ورکې دا اوس کنټینیو اپلی کوو یا ډایرکټ اوکې وخو. دلته به موږ سره هغه لایر اضافه شي وینډو او هلته م چې څونه جوړ کړي دي. که اوس دلته وال لایر واخلم او لین واخلم ووخم هرته ووخو چې لین سیده شي. مثلا دغه لین ما ووخلو څنګه ماته رالو. ښه دا لین موږ دغه اغستی که نه ډاټ اغستی ځکه مات راځي. ګوره دا د لین سټایل دی ژړم دی او مات هم دی. که زه چېرته راشم وینډو واخلم اوس لین ووخم اوس ګوره دا لین مې وخو ګوره ژړ رالی او هماغه سټایل چې ما تالته جوړ کړه هماغه کې رالی. که چېرته صفر واخلم اوس که کار کوم دا صفر لایر دی. ښه زه صفر لایر کې کار کوم دا صفر لایر شو. دې ځای نه ته کولی شي یو لایر بند هم کړي. مثلا زه راځم صفر لایر بندوم ورک شلو سپین دغه راځم وال هم بندوم دا ورک شو. راځم دا وینډو هم بندوم نو بالکل هر څه څنګه شلو بند شلو. که واپس راشي دا ایله کې دې ځای نه ایله کولی شي. صحیح شو. بل دا دی که ته راشي دا باندې کلیک کړي مثال ما صفر کلیک کا ورک شلو. صحیح شو. دا او لایټ یو خبره ده لایټ او دا یو خبره ده. بل قلف ته که زه چېرته د صفر قلف رابند کړمه اوس زه راځم اریس اخلمه اریس کمانډ دا نشم اریس کولی ولې ځکه ما قلف کړی لیکن دا نور اریس کولی شم. صفر نشم اریس کولی ځکه ما قلف اخستی. که همدارنګه اوس راشم دا قلف کړمه اوس ته راشه اوس زه اریس کمانډ اخلمه ګوره دا اریس کولی شم لیکن دا نشم کولی. داس سلیک کېږي ګوره ښه زه اوس اریس وامه ګوره ژړ پاتې شو دا نور ته ختم شول. داسې دی پوه شو.
انډو واخلئ شي دلته لیست هم شته د انډو تا سره دې لیست کې واخله دلته کلیک کړه لیست واخله دې کې هم تا سره لیست شته د انډو څونه چې زه هماغونه انډو کې هماغونه لاړ شه واخله ښه دلته سره خوا کې دی میک آبجیکټ لایر کرنٹ اوس موږ سره کرنٹ کم دی وال دی زه راځم چې کرنٹ جوړ کړم څه 0 لایر نو دې باندې کلیک کوم راځم 0 لایر کم یو دی دا دی دې باندې کلیک کوم اوس ګوره ورته دلته 0 شلو مثلا که چیرته موږ سره دا لیست ډېر غټ وي او موږ یو شی ورکې نشو یو لایر نشو پیدا کولی ډېر وغواړي هغې کې نو د وخت د بچو کولو دپاره موږ کولی شو دې څخه استفاده وکړو بس ډایرکټ دې ځنه اخله ګوره هلته به لایر بدلېږي ژړ باندې کلیک کوم نو وینډو والا پریویس باندې کلیک لایر پریویس باندې کلیک کې پخواني لایر ته ځي ګوره لایر بدلېږي دلته پخواني لایر ته ځي پاتې شو دا خوا کې ورسره دې ته وایي پراپرټیز بار دې ته موس وصل ته په دې کې خیال ته بس په دې کې موږ سره بایلر د هر څه بایلر ساتو ولې بایلر ساتو که چېرته موږ دا بایلر ونه ساتو نو دلته چې موږ سره څه په دې دغه کې کوم سټایل ورکړی هر یو لایر ته نو بیا هغه کې فرق راځي مثلا اوس دې وال لایر ته ما ډاټ ډاټ لاین ورکړی دی که زه چې د وال لایر واخلم او دلته یو لاین ووخم نو ډاټ ډاټ راځي او ژړ راځي که زه چېرته دا بایلر نه کړم او راشم ریډ کړم دا او دا ورته راشم کنټینیو کړم او دې کې هم ورته ډبل لاین واخلم نو که زه چېرته اوس لاین واخم هغه خو وال دی وال ته موږ هغه سټایل ورکړی چې لاندې باید ډاټ ډاټ راشي او رنګ دې باید دې رنګ کې وي لیکن که اوس ما ورته بایلر نه کړلو او ګوتې مې ورکې ووهلې نو راځم ګوره هغې کې تغییر راغلی هغه سټایل کې راندلی نو دې لپاره چې دغه سټایل راشي د لایر ځکه لایر ډېر مهم دی باید لایر راشي نو زه دلته راځم بایلایر دلته اخلم دا ټول څنګه اخلو بایلایر دا ډیفالټ اخلو بایلایر اخلو صحیح شو بایلایر ټول بایلایر اخلو